अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नमस सदक़ातु लिल फ़ुक़राइ वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फ़िर रिक़ाबि वल गारिमीन व फ़ी सबीलिल्लाहि व इब्निस सबील फ़रीज़तन मिनल्लाह वल्लाहु अलीमुन हकीम। वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमिरना बिइक़ामतिस सलाति व ईताइज़ ज़काह फमन लम युज़क्कि फ़ला सलात लह औ कमा क़ाल अलैहिस सलातु वस्सलाम सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अज़ीज़ान मन बुज़ुर्गान मुहतरम, जामिअतुज़ ज़ैतून द तरफना मसाइल ज़कात कोर्स पेगम रोज़ के तो तासो अटोल हज़रात ता खुश आमदेद और पखैर रागले। नन सबक के बमूंगा मसारिफ़ ज़कात पर हवाले सरा गुफ्तगू अर्ज़ कहूँ। मसारिफ़ ज़कात मतलब दादा तो चाहता था ज़कात और कवले शे ज़कात चा बने लगी शरीयत की चा बने लगी अगे हवाले सरा बमूंगा गुफ्तगू अर्ज़ कहूँ। तो कुरान पाक के अल्लाह ताला मसारिफ़ ज़कात तो चाहता ज़कात और कवले शे अतक आसान बयान करी दी। कुरान पाक अल्लाह ताला फरमाई तासो अथो का आसान होता ज़कात और कवले शे। इन्नमा सदक़ातु लिल फ़ुक़राइ वल मसाकीन, अव्वल नंबर माने फ़कीरान होता, द्वयम नंबर माने मस्किनान होता, दर्यम नंबर माने आमिलान होता। यानी आमिल सुकुम हुकूमत तरफना ज़कात जमा कवलो बाने अखस्तनो बाने मुसल्लत भी मुकर्रर हुई। सुरम नंबर में मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम, इन चावला द ज़ला उल्फत मोहब्बत मकसूद हुई। दा शुरू इस्लाम की कला वो मसला में सो खल्क नवे मुसलमानान शुए सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बगोता है तालीफ़ क़ल्ब दो पारा वो इस्लाम दो फरम मैन कवन दो पारा इस्लाम दो तरफ ता मैन कवन दो पारा वो दा ज़कात और कौल और फिर रिक़ाब और हम दरेंगे कि यो सड़े मतलब गुलाम दा गुलाम अज़द कवनों के तासु ज़कात और कौल शे वल गारिमीन चा बने कर्ज़ा बने डेरा दा बने साहब ना मतलब सूरह पैसे दे गना ज़्यादा कर्ज़ा दगता और कौल शे वफ़ी सबीलिल्लाह और मुसाफिर ता और कौल शे वब्न सबील वफ़ी सबीलिल्लाह कुम कस अल्लाह ताला पर ले रखी हुई गता और कौल शे वब्न सबील और मुसाफिर ता और कौल शे दा आठ मसारिफ अल्लाह ताला कुरान पाक के बयान करे बड़ी तफसील के खुज़ नज़म देखिए तफसील ला डेरजात और सिर्फ कुम आम मसाइल दी अब मुंगरन जिक्र कहूँ नो तफसील सुकुम द किताबों के लेकर शवेदा अल्लाह के तासु पढ़ो गोलेश नो अवल दुआ मसारिफ सुकुम दी फ़ुक़रा और मसाकिन फ़कीर और मस्किन। फ़कीर मस्किन से तो भाई फ़कीर मिस्किन तकरीबन मतलब दा माना सुकुम दा करीबा दा लग फ़र्क था और के बाज़ औक़ात दा फ़कीर मिस्किन बजाय बने मिस्किन फ़कीर बजाय बने इस्तेमाली की दा फ़ुक़हा लिख ली बार फ़कीर मुख्तसर तारीफ़ दा आला चासा मतलब दे कुम बुनियादी ज़रूरियात थी चावल आगा न पूरा की रोज़मर्रा चासरा मतलब दे दोनों पैसे न भी सगा निसाब तरसी और दोनों सामान ज़रूरत न ज़्यादा और सरन भी सगोला कीमत सुकुम दागा निसाब तरसी गोरा द्वे खबरें दी दादा तो ज़हन के वसत है यो वजूब ज़कात निसाब दा यो हिरमान ज़कात निसाब दा। वजूब ज़कात निसाब मतलब दे चा बने ज़कात वाजिब दा गौला बेल निसाब दा और चूक ज़कात नशी अखस्तले गौला बेल निसाब दा। ज़कात को अख कसबने वाजिब भी सचाता समूल सलूर शांदी गमन ज़कात वाजिब कीगी सोना चंदी पिंजर और या पैसे सगोला कीमत 52 तोले चंदी दरसी और या माल तजारत सगोला कीमत 52 तोले चंदी दरसी दाशियान चासर अभी गब ज़कात उर्की गमन ज़कात वाजिब दा और दा हिरमान ज़कात सुक नशी अखस्तले गौला निसाब लगन ते मुख्तलिफ था गौला निसाब दागा दा सियाखो चासर सलूर शियानवी आगा ज़कात नशी अखस्तले और पिंजम नंबर माने का चासरा मतलब दे ज़रूरत न ज़्यादा सामान वो मसलन फर्नीचर ज़रूरत न ज़्यादा अगोल कीमत 52 तोले चंदी तरची या बर्तन दी या मतलब दे हम दरंगे बिस्तरे दी या कपड़े दी या नूर मशीनरी दा कोर के ज़रूरत न ज़ायद ती सगाई इस्तेमाली की ना अगोल कीमत सुकुम दा 52 तोले चंदी तरसी नो दा सड़ेम ज़कात नशी अखस्तले दिमाने ज़कात को वाजिब न दा खो अखस्तर ज़कात को सिर्फ सलूर शान बानी वाजिब कीगी सोना चंदी नकदी और माल तजारत दिन अलावा सुना शियान दी
په دې باندې زکات نشته، یعنی فرنیچر باندې نشته، برتن باندې نشته، بسترو باندې نشته، کپړو باندې نشته، ماشینری باندې نشته، دې باندې زکات خو نشته. لیکن چا سره کدا سامان ضرورت نه زیات وو او سړی باندې ټول چندي درسي نو زکات نشي اخستله. نو وجوب زکات نصاب بیل دا او حرمان زکات نصاب حکم دا بیل. او کچره فقال کړي دي کایو سړی سره غلاوي، مثلا غنم دی اور سره، وريجي دی اور سره، جوار دی اور سره، اوړه دی اور سره، چینی دا اور سره، دال دی اور سره، او دا دی ټول کال یو کال لپاره مطلب دا کال کوم رشن دغه دی کور کې اخی دی. نو فقها فرمایي چې دام ضرورت حاجت اصلیه کې ضرورت اصلیه کې شامل دي. ادیوله قیمت اگر چې 52 چندینه زیات وي نو لیکن بیا هم کاغه ولا ضرورت نه پوره کیږي نو غا زکات اخستل شي، دا حوایج اصلیه کې شامل دي. حوایج اصلي نه کوم زیات سامان وي غوله کې ما 52 چندي ترسي نو غا سړی بیا زکات نشي اخستل. همدارنګه که یو کسر مطلب ده مکان یزمکا یا گاړه کوم دا غزاید دي، مکان ور سره دوا دي، گاڑی ور سره دوا دي، یو ضرورت د پره دا یو ضرورت نه زائد ده. فقال کړي د کوم ضرورت نه زائد مکان یا پلاټ یا گاڑی دي نو د بم مزدورو کې اعتبار کی نو دا چې سړی امیر شماريږي زکات نشي خستره. البته که چا سره دوا گاڑی دي، دوا کورونه دي ور سره، ایو کور یو گاڑی کرایه باندې ور کړی دي، نو کرایه خلی نو دا حوایج اصلیه کې ضرورت اصلیه کې شامل دي. دا به دینه به مطلب د زیات کوم سامان وی هغه ول نصاب اگر سړی باندې چولې څنګه ترسي نو غابه زکات نشي خستلې وګنه دا سړی زکات اخستلې شي. او فقها لیکلي دي تاسو مطلب ده بنو هاشم کوم هاشمي وخت زکات نشور کوله، بنو هاشم ته زکات هم نشور کړي، نور کوم صدقات دي واجب صدقه فطر سرسایا وغیرہ دا تاسو نشور کوله. بنو هاشم سوق دي، بنو هاشم چاته وي نو بنو هاشم پنځه کسان دي، دو حضرات کوم اولاد دي هغه ته بنو هاشم ولې شي، هغه اولاد ته تاسو زکات نشور کړي. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ اولاد یا د دین اولاد سره چې نسب تعلق وي هغه ته زکات نشور کړي، هغه زکات نشي خستره. حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ کوم دو حضور صلی الله علیه وسلم تر دا هغه اولاد ته زکات نشور کړي. حضرت جعفر رضی الله تعالی عنہ کوم دو حضور صلی الله علیه وسلم تر زوی دا هغه اولاد ته زکات نشور کړي. حضرت عقیل رضی الله تعالی عنہ کوم د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ کوم رور سرکار دو عالم صلی الله علیه وسلم ترجمه هغه اولاد زکات نشور کړي. اور حارث بن عبد المطلب، حارث سرکار دو عالم صلی الله علیه وسلم ټول مشر ترو څنګه کوم اولاد دا هغه اولاد ته هم زکات نشور کولای کنه. البته امام ابو یوسف رحمه الله لا یقول منقول لا وغوي کچره بنو هاشم ولا بنو هاشم مستحق وي ضرورتمند وي او سوق د غوله تعاون نور مطلب د نفلی صدقات هدیه گفت وسره سره نه کوي نو به غته مطلب ده زکات اور کوم گنجائش تا نو ضرورت په وخت کې په دې قول باندې عمل کولای شي، دا قولم مطلب د اختیار ولای شي. همدارنګه خپل اصول او فروع ته زکات نشور کولای، خپل پلاټ ته، خپل نکته، خپل مور ته، خپل نیاته زکات نشور. همدارنګه خپل اولاد، خپل زوی ته، خپل منسی ته وغیرہ او د لور کوم اولاد د بچی کوم اولاد هغه تم زکات نشور کولای. همدارنګه مطلب ده چې خزه میډم یو بل ته زکات نشور کولای، میډه خو خپل خزه ته بالکل زکات نشور کولای. البته خزه میډه ته زکات ور کولای شي کنه. امام ابو حنیفه رحمه الله پرېز خو نشور کولای خزه میډه ته زکات. اور صاحبین امام ابو یوسف، امام محمد، علمدارنګه امام شافعی رحمه الله وغیرہ په نزدیک دوی کچره میډه مستحق وي خزه ورته زکات ور کولای شي. نو کچره مطلب د یو ځای کې میډه زیات مستحق وي اور غو مطلب د څنګه باندې ضرورتمند وي، ضرورت ورته نو بیا په دې قول یعنی صاحبین قول باندې عمل کولای شي، زکات خزه ورته ور کولای شي. همدارنګه رشتہ دار ہوتا تو تاسو کوم د زکات ور کولای شي، مطلب خور ته زکات ور کولای شي، اورور ته زکات ور کولای شي. اور همدارنګه کوم دا ترجه ته زکات ور کولای شي، تر لور ته زکات ور کولای شي، تر لور ته زکات ور کولای شي، تر زوی ته زکات ور کولای شي، ماما زوی ته زکات ور کولای شي، ماما لور ته زکات ور کولای شي. دا ټول ته زکات ور کولای شي، دوی څه حرج نشته. او رشتہ دارو ته زکات ور کولو کې دوا ثواب دي، دوا ثواب ملويږي. یو خود زکات ور کولو ثواب او دویم خبره ده رشتہ داری ثواب، صله رحمی ثواب. نو دی واجبانه کچېره چا پر رشتہ دارو کې څوک زکات مستحق وي نو به رشتہ دارو ته زکات ور کون پکار دي او دا علم پکار ده چې څوک ضرورتمند نه ده نو غوته زکات حکم دا ور کون پکار دي. اور زکات پر کونو کې دا ضروری نه ده تاسو ته ورته سره دا زکات پیسې دي، دا خاين ضروری نه دي، صرف زړه کې نه ضروری ده.
تاسو کله ورکوي زړه کې تاسو نیت وي چې د زکات پیسې دي، باقي تاسو مطلب د دا ورته ویل شي دا گیفت ما طرف نه، دا تحفه ده، دا هدیه ده، دا افطاری ده، دا عیدی ده، دا غدا دا ته ورته ویل شي. اور لیکن نیت سکوم دا زړه کې دا وي چې زکات ورکوم، نو دی واجب نه زکات مطلب دی او خیان چې دا زکات پیسې دي دا ضروری نه ده. همدارنګه سکوم دا خپل زوم ته سکوم دا کوم زوم وي د لور مړ غتم زکات ورکول شي. بعض اوقات بعض خلک مونږ ته پوښتنه کوي چې مونږ لور سکوم دا مستحق ده، غریب ده، غتم مونږ زکات ورکول شوم کنه. اب ظاهره خبره ده چې لور ته خو زکات نشي ورکولای، نو مونږ به دا مسله ورته خیم سره تا خو لور ته ما ورکول، لور ته خو نشي ورکولای، البته خپل زوم ته کوم لور مړ ده غته ورکول شي، غته ورکا نو هغه مطلب ده کور کې خرج کوي نو فائدہ بوشي. همدارنګه سکوم دا غته ورکول شي مطلب ده سخر ته زکات ورکول شي، خپل خواخي سکوم دا غته زکات ورکول شي، خپل ننګور سکوم دا بهو غته زکات ورکول شي. همدارنګه خپل نندرور ته کوم خزي خور دا غتم زکات سکوم دا ورکول شي، د کې څه حرج نشته. او سکوم رشتہ دارو ته سړی زکات نشي ورکولای، لکه اصول فروع متا استوخل اولاد تا اور پلار نیکه وغیرہ تا، نو کشر غا ضرورتمند وي او تاسو غواړئ چې موږ زکات په مد کې دو خدمت وکوم، نو به اسانه طریقه دا چې تاسو مطلب د یو غریب ته زکات ورکړئ اور څنګه غریب مستحق زکات وي هغه مالک جوړ کړئ، بیا هغه خپل خوشحالي سره مطلب د تاسو اولاد ته یا تاسو پلار ته زکات ورکون غاړي نو غا ورکول شي، خو خپل خوشحالي سره هغه طرف خپل ځان طرف صدقه وکي، نو داسې کېدلی شي خو باندې دباو نه وي او څه زیاته باندې نه وي. همدارنګه مو بوله بیٹا سکوم دا بعض اوقات سکوم دا بعض خلک چانه مطلب د بچی راواخلی چانه لور راواخلی هغه کټا کی، نو چونکه دا کټکونه د سپاره دا د دې زوی نشمريږي، دا لور نشمريږي، دا به خپل حقيقي مور پلار زوی دا حقيقي مور پلار لور ده، نو دی واجبانه هم د 10 بچی ته هم زکات ورکول شي. همدارنګه چا خپل خلیص سره سو پلار جوړ کو ته ما پلار نو دې سره هم سو پلار نه جوړيږي کنه، نو دی واجبانه 10 کس ته هم مطلب ده زکات ورکول شي. زکات کې سکوم دا څه حرج نشته ولې دا د سره پلار جوړ نه ده. نو دا تاسو سکوم دا ما مختصرا سکوم زکات ولا مصارف وو او غما تاسو ته سکوم دا ارز کو. الله تعالی دا ما ته تاسو ته په دې خبرو باندې عمل کو فکر نصیب کی. الله تعالی د مودا او تاسو ته دین فهم او سمجھ نصیب کی. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. جزاكم الله خيرا.